वस्सलातु वस्सलामु अला क़ासिमिल उलूमि वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि सादातिल उरुब वल अजम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। वद्दू लौ तकफ़ुरून कमा कफ़रू फ़तकूनून सवा फ़ला तत्तख़िज़ू मिनहुम औलिया। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। सदक़ रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हज़ार हज़ार आलम दरस्ता के हर आन महबूबा लुगे लुगे कड़म शनसिब में दा ईमान महबूबा। द कायनात जुमला ज़र्रे कमी रूह नकड़ी रब। द कायनात जुमला ज़र्रे कमी रूह नकड़ी रब। हर नफस कसम पर रब्ता न कुर्बान महबूबा। अज़ल नतर अबद हरदम दरब द इलम पशमार। अज़ल नतर अबद हरदम दरब द इलम पशमार। विद तकरार पडेर ताज़ीम दा हक़ बयान महबूबा। द महबूब द कुसे खौरे मातपुर तदिल आरशा। द महबूब द कुसे खौरे मातपुर तदिल आरशा। हम पदे किस्मत नाजेगम हम पदे मिजुन तेरीगी। और द जमाल कमाल नौबत ये चिद अर्श पबाम गगीगी। दहागे दिलबर लहिजरा अंदरुन ज़ुल्म खुगीगी। और दा बुलबुल पगुल सदाकड़ी द विसाल पगुलिस्तान के क मोहम्मद अमीन जाड़ी खवल दिलबर न कुर्बानीगी। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि नबिय्यिना मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। शौक़ व मोहब्बत से अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूबि व दवाइहा व आफ़ियतिल अबदानि व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सारि व ज़ियाइहा व क़ूतिल अरवाहि व ग़िज़ाइहा व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। क़दरदानो इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो रब्बिल अज़ाल और रब बेनियाज़ लाख लाख शुक्र नदी कि मुंग तासे दुआन जहान द सरदार आकाए नामदार दखपल उम्मत गमख्वार दखपल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर उम्मत के मोमिनान मुसलमानान पैदा करी हो। पदे मौजूदा दौर के जद इस्लाम खिलाफ साजिशों चदीदा पौरूज की दी द इस्लाम दुश्मनान पहाड़ जाम के लग्या दी द इस्लाम खिलाफ और द इस्लाम द बचो खिलाफ इखबल साजिशुना गरम कड़ी दी। आवागा खलक चागी तद इस्लाम दादुमर लोए अवाजीम दौलत नसीब शवे दे आगे द दुनिया द सोटको पर एवज़ बांधे द दुनिया द मामूली शांति लालच पर एवज़ बांधे पदुमर लोए द तावान पर सौदा की मुब्तला कड़ी दी। आगदुमर लोया गटा आगदुमर लोया सौदा दा द दुनिया द सो टको पर एवज़ की शोरो दा पखपला बांधे पनुम बांधे जानता मुसलमानान वही और द आग यहूद वाले कार जोड़ शवी दी आगी अल तक पाराम नास्ती दी द्वी लग्या दी दागी द पारा शपौरज फजान माने यौ कड़े दा हम दागी द पारा लग्या दी मुसलमानान वीने तो यही
दागी द पारा लगिया दी, द इस्लामी अक़दारो पामाली कई दागी द पारा लगिया दी, द इस्लाम बेखनी कई। और दा से खलक कि बाबा जी मुबारक ब फरमायल आगी नख्वासिम गिलन की गया खुदी द दीन दुश्मनान और चिदा कम ब द दीन पजामा के द दीन दुश्मनान जोड़ शू न दा से वक्त के वे फरमाइल द इस्लाम न मरवर्श मुसलमान अवले, द इस्लाम न मरवर्श मुसलमान अवले, पौरान व सरशले वने और सरगर्दान अवले। और दिन ता देवले द दुनिया पर मोहब्बत शाकड़ला, दिन पाती की पर दुनिया बांधे दतान अवले। यानी दादा से दा जागी ना खो गिलाव शिकवा कीगी ना आगा खुदी द दीन दुश्मनान आगा खो मुक्त अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु कारवे ली दास्तासु द दीन दुश्मनान दी, दास्तासु द जानून दुश्मनान दी। और दी तरह के पोरे तासु न प्रेग दी ची तरसो पोरे द्वी तासु द जान पशांत ने जोड़ करे। और दा मफहूम और मजमून कुरान अज़ीम शान के डेरे पेरे रागले दे। यौज़े के अल्लाह फरमाई लन तरदवान कल यहूद वलन नस्वारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, तरह के वक्त पोरे तासु न खुशहाली की ची तरसो द जान सर यहूदियान करे ईसायान करे न चिकुम आयात करीमा में तिलावत कर दे के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई वद्दू लौ तकफुरून कमा कफरू फतकूनून सवा। दा कुफार ची दी द दी ख्वा दादा ची संग दी दी नो दी वही ची दा द्वीम ची कम दा मुसलमानान ची ईमान ने रावड़े दे द्वीम जमुन पशांति शी नो चिकला दागी ख्वा दादा नो अल्लाह फरमाई फला तत्तखिज़ू मिन्हुम मौलिया नो ब्या दा से कवा ची दागी खुद शपे दौरा से उमदक का ख्वा दा दगे मिशन दे दगे द पारा लगिया दी नो दी सर ब्या दोस्त मक्कावा ज़का च दागी दोस्ती भी अस्ताद ईमान द पार डेरा ख़तरनाक दा अगी दोस्ती च दा पागे की ख़ुबतजान द ईमान न चकम दे लासु नवीन से और दागी पर दोस्त के बाद तो दखबल दिन नजान खलास है नो लिहाजा च दागी ख्वा दादा और दा ख्वा गणी च द्वी दिम जमुन पर शांति शी पर ईमान के तान कबलाई चित मोमिन होता ब कबूल की, पर इस्लाम के तान कबलाई चित मुस्लिम होता ब कबूल की। दागी द कबूलियत च कम दे यवा पैमाना दा अगदादा यहूदियान वही च दाखलक दी जमुन सर यहूदियान शी, ईसायान वही दादे जमुन सर ईसायान शी, हिंदुआन वही दादे जमुन सर हिंदुआन शी, मुशरिकान वही दादे जमुन सर मुशरिकान शी। खुदी दी चरम च कम दे पखपल दिन बांधे नवी न चिकल रब्बिल आयाजाल दागी दा पैमाना बयान नहीं च दे न अलावा नो तक कम को जा रागले च त दऊ च ना जड़े रुखियारे मा और ददी पर दोस्त के दा नुकसान निश्ता दा नवे ज़माना शवा दा नवे दौर शो दा नवे ताल्लुकात दी और दे इस्तवार कवल पदा से तरीक़ा दी दुनिया दे हद तौर से दा दुनिया दा से चलो शो जिदा अल्लाह कुरान फरमाई चागा तर क़यामत अपोर इस्ताद पारा दस्तूरुल अमल दे अतर क़यामत अपोर इस्ताद जुंद तेरे दो चकम दे सदे यो दस्तूर और तरीक़ा दा पागी के अल्लाह फरमाई दारे दोस्तान निशी जोड़े दे न तो सो करा ले चे तवे जमा पर दोस्त चिज़वा सर दोस्तियों कमा दे के वजमा द पारा खैर भी देखे बजमा द वतन द पारा खैर वी और जमा ईमान बबदशी जमा इस्लाम बबदशी ज़का इज़्ज़तमंदो नन च खल्को द अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु कुरान ता उन कतल नन च खल्को द अल्लाह जल्ल जलालुहु हुक्मुन ता उन कतल और दखपल ख्वाहिशात और ताबेश होवे नमुंग वाला द दोस्त लास वर्कऊ नमुंग वर्ता चिकम दे सकऊ मुंग दी लगाड़ा वर्कऊ नो कदरदान उनन हालत दे लरागले दे कि दागी द रज़ा कवलो द पारा और दागी द खुशहाल वलो द पारा नंद इस्लामी अक़दार व सौदा की दागी द खुशहाल वलो द पारा अगी खपल खपल तंजीमुन जोड़ कड़ी दी अगी खपल खपल चिकम दे मनसूबे जोड़े कड़ी दी होता ता वही चिदा जुमातुन के बदा चल कीगी नो अला बच कम दे मुंग ताला दा दरकऊ ता ता वही चिदा मदरसे बता दा से कंट्रोल के दौलमाओ दा जबे ब कंट्रोल के द इस्लाम दा चिकुम तरवीज और इशात शोरो दे दा ख़त्म दागे नपस व मुंगता मुराद दरकऊ दागे नपस व मुंगता दे लेस न दे लेस तौबासु ब्या बारे दे न दे तरऊ बासु नो दल तक द्वी लगिया भी दागी द खुशहाल वलो द पारा दागी पर खबरों बांधे अमल कई अवी कदा अमल मोनो को ब्या मुंगता मुआशी नुकसान राजी ब्या मुंगता मुआशी तकलीफून राजी कलच में इंसान पर इस्लाम की बुनियाद खेटा वो गर्जवला न दे चरे दे इस्लाम खिदमत नशी कवले चिकले बुनियाद द दुनिया जिंदगी वो गर्जवला दे चरे दे इस्लाम खिदमत नशी कवले और चना पगेड़ा बांधे कानी उतड़ल और बुनियाद द अल्लाह दागद महबूब रजाओ गर्जवला न ब्या बस सिर्फ द्रे सवद यार लसियो पर जरो बांधे मौला अल्लाह जल्ल जलालुहु कामयाबी वरकई कि बुनियाद चकम दे सो गर्जवल बुनियाद अल्लाह दागद रसूल रजाओ एलाई कलिमतुल्लाह ओ गर्जोला
نو بیا به دې سره اسباب نه شپېته کسه به راځي خو د شپېتو زرو مقابله به کوي. دا عزتمندو بیا څه دی؟ بیا اسلام خپل طاقت لري، بیا اسلام خپل قوت لري. او که نه یو انسان تر دې حده بې غیرته شو چې هغه وایي چې نه زما چې کوم دی مقصد دغه دی، نو بیا صحیح ده، بیا په هغې کې د اسلام نوم نشان ختمیږي. ځکه عزتمندو نن یهودو دا کوشش شروع کړه چې په څه طریقه باندې هغې زمونږ او ستاسو په دغه اسلامي اقدارو باندې حمله ورشي. نه یې موږ ته مفادات را مخې ته کړل، کرسۍ او همدارنګې چې کوم دی د دنیا جاه و جلال یې راته مخې ته کېښوده او ویې چې گویا کې په دې باندې به موږ څه چلو کوو، دا مسلمانان به موږ په دې باندې دوکه کوو چې که تاسو دا ونه کړل په تاسو به دا اقتصادي پابندیو لګي. نو د هغې په وجه باندې څه چلو شو؟ مسلمانانو د خپل نبي د عزت سودا شروع کړه. ما تاسو ته ویلي و 13 جمعه نه هغه بله جمعه په هغې هفته کې یورپ وی چې تر څو پورې مو دا فلاني فلاني ګستاخان نه رها کړې ترک کې وخته پورې موږ تاسو سره مدد نشو کولی. خبره به یې د دې نه هغې وی چې موږ له چې کوم دی څه چلو کې دا نو 13 هفته نه هغه بله هفته کې دوی څه چلو کو هغه 2014 نه چې په کومو ګستاخانو باندې مقدمه روانه وه، صرف د دنیا د یارې نه چې په موږ باندې به د دنیا دغه مزې بندې شي، هغې د وجې نه د حضور د عزت سودا وکړه او هغې چې کوم دی بری کړه. حالانکه عزتمندو دا دوی ته پته نشته، دا په حقیقت کې دوی د ملک تباه کوي. دا د ملک چې کوم دی محبین نه دي، په دې سره تباهي راځي، د الله عذاب له دعوت ورکول کېږي. والله العظیم چې چام دا کار کړی دی دا خو د حضور علیه الصلاۃ والسلام ډایرکټ ګستاخان دي. راشه عزتمندو قوم صالح، د صالح علیه الصلاۃ والسلام قوم هغې د چا ګستاخي وکړه؟ د چا بې ادبي وکړه؟ د صالح علیه السلام د اوښې بې ادبي وکړه. هغه اوښه او ناکه چې صالح علیه الصلاۃ والسلام پوی کړي چې ګورې خبردار د دې به خیال ساتئ. نو دوی ډایرکټ صالح علیه الصلاۃ والسلام پسې رانغلل. دوی چې کوم دی ډایرکټ د صالح علیه السلام بې ادبي ونه کړه، ډایرکټ هغه پسې چې کوم دی څه ونه کړه، اسلحه روانه غسته، خو دومره لاړل چې د هغې اوښې بې ادبي وکړه، د یو نبي د اوښې بې ادبي وکړه. الله کریم جل جلاله په ټول قوم باندې عذاب راوسته. پوهېږئ دې باندې د یو نبي د اوښې بې ادبي وشوه چې کومه اوښه د هغه وه د هغې بې ادبي وشوه، چې کوم هغه اډر کړی چې خیال ساتئ د دې د هغې بې ادبي وشوه. الله کریم جل جلاله په ټول قوم باندې عذاب راوسته چې کله ستا د امام الانبیا د مدینې منورې د جانان ګستاخي وشي ته د هغه ګستاخان رها کې په قوم به عذاب راځي که به نه راځي؟ قوم به د لوږې نه بیا مړ کېږي که نه به مړ کېږي؟ قوم به خودکشۍ کوي که نه به کوي؟ د قوم بچی بچ کم دی پلاران بیا د دې یارې نه وجني که نه به وجني چې ما سره د اختر پیسې نشته چې زه دې له جامې راوړم، ما سره چې کم دی پیسې نشته چې زه دې له پیزار واخلم. همدارنګې سرعام به بیا شوکې شروع کېږي، سرعام به غصب او ډاکې شروع کېږي، قوم به وږي کېږي، بیا به د یو بل چې کم دی وینو ته تږي کېږي. دا ټول عذابونه د الله جل جلاله دي او دا په هغه صورت کې دي چې کله یو قوم د خپل نبي د عزت سودا وکړي او یو څوک یې سودا وکړي او څوک پې خاموش پاتې شي. نو عزتمندو د خاموش پاتې کېدونکو هماغه چې کوم دی عذاب دی، د خاموش پاتې کېدونکو هماغه عذاب دی. ځکه عزتمندو داسې قوم بیا ترقي چرې نشي کولی. یوسف علیه السلام چې کله بازار د مصر کې خرڅ شو، یو د الله نبي و، په هغه وخت کې لا د نبوت اعلان هم نه شوی، خو چې کله د الله جل جلاله دغه نیک بنده چې هغه ته الله د نبوت تاج ورپسروي، هغه چې کوم دی کله د هغه سودا په بازار د مصر کې وشوه، نو رب لا یزال د هغې د وجې نه په مصر باندې هغه قحط راوسته چې 7 کاله هغې خلکو چې کوم دی څه وکړې جلاګانې وکړې، په غلو پسې ړانده شو او اخر دا چې ټول الله جل جلاله راوستل. الله ډېر غیرتمند دی، ټول راوستل او د هغې نبي چې د کوم نبي سودا په بازار د مصر کې شوې وه هغې ټول یې د هغې نبي په خپو کې خرڅ کړه. هغې ټول ځان سره د بچو ځان د یوسف علیه السلام په خپو کې ځان ګاڼه کړ او وی چې مونږ تال ټول تا سره ګاڼه یو، مونږ ځانونه خرڅ کړل په تا باندې. الله دومره غیرتمند ذات دی. نو چې کله هغې ټولو ځانونه خرڅ کړه د هغې نه پس الله جل جلاله د هغې مصر نه عذاب پورته کړه، هغه خاکسالي ختمه شوه. عزتمندو بیا حضور امام الانبیا دی.
هغه یوسف ستا د گلشن د برګې ګل جلوه وه چې یعقوب له درد و غم یا اسفا کوله پخواله هغې چې ګنبد مینا کوله ما به د شوق په لسان ستا د مخ ثنا کوله او علوي سفلینه په 50,000 کلونو اول لوح او قلم زما او ستا مینه انشا کوله او دا د فردوس د باغ بلبل و که محمد امین دا چې مدح د محمد مصطفی کوله. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، جمع باندې ټول لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. کدی دا سوچ کوي چې مونږ به زمونږ د محبوب علیه السلام سره 2 نمبری وکړو او زمونږ قوم به معاشي طور باندې ترقي وکړي، زمونږ قوم به خوشحاله شي. یاد ساتئ حاشا وکالله خیال است وهم است جنون. داسې کېدی نشي، داسې کېدی نشي چې یو څوک د خپل نبی د عزت سودا وکړي هغې دې بچ شي. بلام ابن باورا چې کم دی دا به تاسو ته پته وي، په علماو نه به مو اورېدلي، دا ډېر لوی عابد و زاهد و، دا ډېر لوی ولی و او دته د الله جل جلاله په نومونو کې چې کم لوی نوم د اسم اعظم چې ورته وي هغه ورته یاد و چې چاته به د خولې نه دعا وخته ټک په ټک باندې به قبلېده، چې چاته به دعای ضرر وکړه یعنی خیرې به ورته وکړې هغه به د هغې نه بچ کېدی نه شو. پوه شوی پې؟ نو د پسې چې کم دی دا ټول رالل، د خپل د قوم راغې ورته وي موسی علیه السلام ته شابس وکړه، خیرې ورته وکړه، هغه تم خیرې وکړه، بني اسرائیلو تم خیرې وکړه چې دې نه مونږ الله پاک څه کي آزاد کي او مونږ ته نه خلاص کي. ده ورته وی نه دا خو چې کم دی څه دی، دا خو د الله نبي دی، داسې چرته کېدی شي چې زه د ده خلاف زه به دعا وکړم، داسې نه شي کېدی. هغې ورته بیا هم چې کم دی سوچ وکړه، ورته وی خیر دی تحفې تحایف یې ورله راوړل، ورته وی دا واخله، هغه وی صبر وکړئ زه به چې کم دی دې باندې لږه استخاره وکړم، د الله نه به تپوس وکړم چې لاړ غر ته وخته الله جل جلاله طرف نه ورته القا وشوه چې دا کار مه کوه. دی واپس راغی نه دا کار نه کېږي، هغې وله نورې تحفې هم راوړې. دا دنیا سیز داسې دی چې د کله هغه تحفې قبول کړې، ده ورته وی بیا به زه لاړ شم، زه خیر دی چې تاسو دومره اصرار کوئ. نو بیا لاړه، چې بیا لاړه تپوس یې وکړه، الله طرف نه ورته جواب میلاو نه شو، چونکې جواب خو میلاو شوی و یو ځل، چې دی واپس راغی د وې څه جواب میلاو نه شو. هغې ورته وی بس کیدی شي که الله درته منع کولی خو منع کړی به وې، نو چې جواب درته میلاو نه شو مطلب دا دی چې تا ته اجازت میلاو شوی دی. اخر دا چې دی د دنیا په دغه لالچ کې راغی، د ښځې په لالچ کې راغی، د دنیا په لالچ کې راغی او تر دې حده پورې چې کم دی په هغې مزو د دنیا په هغې جاه و جلال کې راغی چې د نبي خلاف چې کم دی د بددعا دپاره اراده وکړه او دی روان شو. خو چې کله په خپله سورلی باندې کېناسته، یاد ساته عزتمندو په دې څاروو کې یو څاروی دی چې هغې ته مونږ خر وایو، د کمکل نسبت ورته کوو، په ټولو څاروو کې ورته زیات کمکل وایو. کله چې دی په هغې خرې باندې کېناسته او دی روان شو، یو څاروی دی مونږ ورته د ټولو نه لوی کمکل نسبت کوو، خو چې کله ده د الله د نبي خلاف د جنگ دپاره، د الله د نبي خلاف چې کم دی د هغې د دعای ضرر دپاره او بددعا دپاره چې کله دی روان شو، نو په هغه ټایم کې دغې څاروي ته هم پته ولګېده چې دا سړی تباهۍ طرف ته روان دی. څاروی دی ورته پته ولګېده چې دا تباهۍ طرف ته روان دی. دی چې په کومه خره باندې ناست و هغه مخکې نه تله، ده به ډېره زیاته وواله، هغې به ټوپونه شروع کړه، واپس به دی بل طرف ته را روانه شوه. ده به بیا چې کم دی کوشش پې وکړه چې دا زه مخکې بوځم، د یو خاص ځای ته به ته دواله هغه ځای ته دی ځي، مګر د څاروی په مخ کې باندې نه ځي. آخر دا چې هغه څاروی ورته ګویا شو، ورته وی ته ما ولې وهې؟ ده ورته وی زه تا باندې سورلي کومه فلاني ځای پورې لاړ شه. هغه ورته وی د خدای نه ویرېږه، د الله د نبي خلاف مه کوه، غرق به شې، تباه به شې، د الله د نبي خلاف مه کوه، لاړ به شې، هر څه به درنه لاړ شي. خو دی بیا هم هغه لالچ دومره لیونی کړی و چې د دې دومره ښکاره خبرې باوجود هم د الله جل جلاله د نبي خلاف دشمنی په سر باندې واغسته. دا لالچ چیز داسې دی، دا اوس هم دوی بل څه نه وي،
दुनिया वर्ता लालच की कि तासु मुंद ग्रेलिस न चिकम दे वाइट लिस्ट तकू न ब्या बस्ता सुदा से दासे मजीवी ब्या बदर बाने दादा पाबंदे खत्म शी ब्या बस्ता सु कारोबार दासी शी ब्या बता सुला मंगल तदाम और रात दरकौ दलता बदल दा दरकौ न कपदी के दर तमुंगा वायुम च द हुजूर द इज्जत सौदाओ के न चलो शो मगर दी त पता न दा चिको सौदा मुंग को दाड़े खतरनाक दा चिकला गलाड़ो और द दुनिया द लालच पे वजबाने द नबी खिलाफ खुलच कम दे कुला उकड़ा द कुलावे दो सरे जब बाहर तरह हुआ तला और लगिया शो पगड़ वड़ो बांधे सर शो खेरे अलता कोले पमियांस के खुला बैचे कम दे पदी बांधे रातला अगी वर्तवे दा सके तो मुंग पे लग गया उल्टा खेरे के अगर वर्तवे बाज दा अल्लाह करीम अगाजाब पमा बांधे रागे लाड़ जमा दुनियाम ख्वारश फा जमा खिरतम ख्वारश जब रहू तो दी सीने पोरे दल तरागला इज्जतमंद दा अल्लाह दा नबी मुकाबला के च सोक राजी नबिया अगर चरे बच्चे न दे बाबाजी मुबारक बफरमाइल हजरत अमीरुल मुजाहिदीन हज़रत क़िबला अल्लामा हाफिज़ ख़ादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि व नव्वरल्लाहु मरक़दहु शरीफ क़िबला बाबाजी मुबारक बफरमाइल कि मां नदी कतल पखपल जोन के दे लग जोन दुन के वो चाद हुजूर सर दो नंबरी कड़े दागी ज़रूर तबाह शवी दी अगी ज़रूर च कम दे ज़िल्लत और रसवाए मखली दले दे और दादा से मकाम दे चल रहे दुनिया किम जलील कई और अल्लाह करीम जल्ला जलालहू आखिरत किम जलील कई अगीम जलील कई और चिसोक दागी हिमायतुन अमल करती आगा ने कई अगीम जलील कई दा याद उसात है जिल्लत दे दगलता और चिकल द दे नरा बहर शे जान दे हुजूर द दर खौर होता उस पार बजात द खुदे कसम दुनिया के में इज्जत ते आखिरत के में इज्जत ते कब्र के में इज्जत ते जन्नत के में इज्जत ते इज्जत भी हमेशा द पार अस्ताद पार दे आशिक सादिक व फरमाइल आबरू द द्वाड़ो कौनो लखा की कदम स्तादा दुर्शल द इज्जत पोरता पार शे आजम स्तादा आबरू द द्वाड़ो कौनो द खा के कदम स्तादा द द्वाड़ो जहानो इज्जतुन या रसूल अल्लाह स्तादा खा के कदम सरबुत सदी दागे सर पेवस दी चिचा दस्तादा दर खौर तजानुस पारो आबरू द द्वाड़ो कौनो लखा के कदम स्तादा दुर्शल द इज्जत पोरता पारश अजम स्तादा अवरजू द जन्नतुनो मिनिश्त दर लुगेशम अरमान व तमन्ना में वल्ला द हरम स्तादा और नासूत और मलकूत के हमस्ताद शक शोर दे नासूत और मलकूत की हमस्ताद शक शोर दे गौगाद शौक शक पलव हो कलम स्तादा और मोहम्मद अमीन महबूबा हमस्ता पदर लुगेशा मोहम्मद अमीन महबूबा हमस्ता पदर लुगेशा सिनके रोखाना दा शम कसम स्तादा इज्जतमंद द दुआनो जहानो कामयाबे द हुजूर दर की दी खुचे चाद अगर दर पर खौदले दे न गोरा जनावरो तम पता दा च दे दर पर खौदो के लोई जियान होता वान दे जनावरो तम पता दा याफूर शेख अब्दुल हक मुहद्दिस लवीरा नकल कई च जमा जानन मुबारक सर खैबर पौरस बांधे खर मिलो शो दराज गोश मिलो शो जमा करीम आका सर खबरें उकड़े दाद हुजूर मौजज़ावा च जनावरों बम सर खबरें कोले दा जमाद जानान मकामो च जनावरों बम खबल फरियाद द हुजूर दरबार तरोड़ दा जमाद जानान मकामो चुमदा शेख जिक्र कई च जमा करीम आका मुबारक च कल दुखान कुर्बानी कवला और करीम आका मुबारक चाड़ो पखबल लास के वागस्ता मौत आचे सरवे अलालौ नोला सत कसान ते नमक की रुस्तु यू लके वला रऊ बासु उमदारंग खपे वला वो तड़ू सोक यो जना चाबल जना वगलत टकई अगर तपतई च दा खुरा सर च कम दे से चल कई अगर जान ब्याम खलास से ब्या द उख कुर्बानी जमा उस्ताद वस्कार हम न दे चागा मुंग नहर को हो च कल जमा जानन कुर्बानी द पारा करीम आका चाड़ पलास के वागस्ता दृश पे तो खान पयो साथ के हुजूर अलैहि सलाम मुबारक पकलास पानी जबक दी सुभान अल्लाह दागे नहर कड़े दे कुर्बानी करे दा वजह सदा अली करम अल्लाह वजहुल करीम फरमाई वजह दावा कि चाड़ द हुजूर पलास के वा च कल जमा जानन चाड़ पलास के वागस्तला च माउ कतल पिंज पिंजो खान बद हुजूर दर तरातल दिमुंग बरा वस्तल च दा हुजूर नहर कई वो जो बम कतल हर यौख बदबल नमख के जान च कम दे कोशिश काओ च दा खपल सर द हुजूर कदमुन लरोड़ा द यो तम बदावा च अवल चाड़ जमा प मरे बांधे राकागी दबल तम बदावा च ददन उड़ान दे अवल चाड़ जमा का जानन मुबारक जमा प मरे बांधे राकागी लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह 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 लब्बैक लब्बैक
आशिक सादिक बज़का फरमाइल पदार द शौक विश हो यौ मंसूर खतल न दे दा लोब इस्ताद मोहब्बत जरी जरी कड़ी दी पालवानान जवानान पलार स्ताद गुरूर प कदम हजार हजार जलस्ता गैरत खौरी इरी कड़ी दी और बेलता हिस निश्ता जुमलत पता में कसम मादा दावेस्ता दलवे इलम पश्मेरी कड़ी दी और द्वार जहान बल्लु गेकड़म वल्ला स्ता पदर के मास्ता दमिने पमे फलदा मशवरी कड़ी दी फ़कत मूसान वो परब अरिनी गोयाना स्ता हुसन बेहद जवानान अरे अरे कड़ी दी और मादा अजल नस्ता पदर दश नारे कड़ी दी ता तोर जुल्फे चिप मखवरे वरी कड़ी दी और पदार द शौक आवेश खुयाओ मंसूर खतल न दा लोब इस्ताद मोहब्बत जरे जरे कड़ी दी पालवानान जवानान पलार स्ताद गुरूर प कदम हजार हजार जलस्ता गैरत खौरी इरी कड़ी दी और बेलता हिस निश्ता जुमलत पता में कसम मादा दावेस्ता दलवे इलम पश्मेरी कड़ी दी फ़कत मूसान वो परब अरिनी गोयाना स्ता हुसन बेहद जवानान अरे अरी कड़ी दी दा इज़्ज़तमंद द हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द मोहम्मद अमीन फ़कीर पज़लदा कुली नक्शे कुली महबूब द मदीने मुनव्वरी कड़ी दी जमात जानान मुबारक च कम दे दर सरा चा दो नंबरी कड़े दागा पातिशवे न दे जनावर दे जमात जानान सर मिलो शो खबरें ओकड़े शेख फरमाई च ब्या बदे द हुज़ूर अलैहि रिवायत रा नकल कई च दे बद हुज़ूर पदर के द खिदमत त पारो जमा द महबूब अलैहिस्सलाम सहाबे पे जंदलू दे या फूर और दागी कोरुन पे जंदलू जमा महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बर तवेलार शफलानी सहाबी तावाज़ो कदे बलाड़ो और पदे खपला खुला बांधे दिशुन बांधे बेदा आगे च कम दे दा दरवाज़ा उठकोला अब चरावत न ब्या बे वर्ते इशारा प्रचरा से हुज़ूर मुख्तले कुछ कोम खबर है हुज़ूर सर कड़े दागा डेरा नाशना हुज़ूर त फरमाई च या रसूल अल्लाह जस्तासु नौड़ान दे दयो यहूदी सरावमा अगर पापा माँ बानी स्वरली कोला चून की जमा द नसलना श्वेत नूर जमुंग मशरान फ्रून दस दी च जमा पशपा अबाव के राजी चागी से कड़ी दी अगी बांधे बगैर द नबी नबल चा स्वरली न द कड़े नुमा त पता वच ज़ खुपा खपल नस्ल की आखिरी पात शवे माँ ज पदे के आखिरी पात है माँ च पचा बांधे लावद नबी नबल चा स्वरली न द कड़े खुदा रात पता द च या रसूल अल्लाह तम आखिरी नबी है जमान नस्ल नूर मख की नशीतले और तम आखिरी नबी अल्लाह जल्ल जलालुहु नूर बल नबी और बल रसूल नशीरात ले लिहाजा जमा तमन्ना दादा च माँ बान आखिर ज़माने नबी दुआनो जहानो सरदार मुबारक स्वरलियू की जनावर दे पता दा वर्ता द हुज़ूर द ख़त्म नबूवत और याद अदा मसले द हसासियत नन इंसान है जानता इंसान वे जानता मुसलमान वे द हुज़ूर द ख़त्म नबूवत द मसले ता पता निश्ता चिदा सुमरा हसास मसला दा अगा ब्याम दे इस्लाम द दुश्मन चिकम दे सकाई द अगा स्वरली पजान बांधे न प्रेगदी दुमरा गैरत खुदान के पैदा का द खर उमरा चागा लग यारे द हुज़ूर द दुश्मन नागा चिकम दे स्वरली हुई दे माँ बाने बदा यहूदी के नास्ता माँ व टूपू न शोरो कर दे मिल्लर ओगर जाओ द इमलान ब्या मागा माँ बाने खुराक बन को माँ बाने बेस्काक बन को माँ बावे खुराक दे बनवी खुराक बन को माँ खुद हुज़ूर दुश्मन सर जमा दोस्ती नहीं शिके दे इज़्ज़तमंद दुमरा खुद इंसान सो चुकी या जनावर के दुमरा गैरत स्टा द हुज़ूर द दुश्मनान सर दोस्तें न कई द हुज़ूर द दुश्मनान मुराद नाखली नवल सहूलत वर कई मरा कवर होटे परवाह निश्ता खुद द हुज़ूर दुश्मने स्टा बांधे बचे कम दे चरे ज सकमा दमला गंदा न कमा पदे मला बद दुआनो जहानो सरदार मुबारक की नहीं नन इज़्ज़तमंदो जानता चिकम दे मुसलमानान वही जानता द हुज़ूर गुलामान वही जानता आशिकान रसूल वही च खबर शी ज़मान अलवैश के रसूल बन निश्ता कुछ खबर शी न ब्याद हुज़ूर द इज़्ज़त सौदा कई द हुज़ूर द नामूस सौदा कई अब याद इस्लाम द दुश्मनान सर मुराद कई और द इस्लाम बची चिकम दे दागी सर सकई दागी सर सख्ते कई तास तब मालूमात दरे ममियाश दादा तारीख लब्बैक या रसूल अल्लाह पाकिस्तान अमीर जमुंगा उस्ताद मशर हज़रत क़िबला हाफिज़ साद हुसैन रज़वी हाफिज़हुल्लाह बिल्कुल बगैर दस जुर्मना बगैर दस गुनाना बगैर दस वजन दरे ममियाश द चिप जेल के दन न प्रोते सरद जरगा असीरानो और बल तरफ त सड़े रागे अगस्ताद दे दुश्मन मुल्क द इंडियाओ अब अगच कम दे स्ताप बलोचिस्तान के सऊन मुसलमानान हुई न तो एकड़ा अब ब्या अगा पदागे खपले गद्दारे कि ब्या गेरम शो पदागे जुरम बांधे अग बांधे दे जुरम ब्या सचलो शो दे जुरम पा अग बांधे उस्ताद कोर्ट और उस्ताद अदालत मुताबिक पाग बांधे फैसले मुशवे पाग बांधे सजाए मौतम वो रोले शो खुच कल दे इस्लाम दुश्मन वेच नाना दल व सजा न वर्कवे न ब्या कम दे जालिमानो दे गद्दारानो दा मुंगता गद्दारे निस्बत कई दा इज़्ज़तमंदो दा सदी दा अल्लाह पाक डेर लोए ज़ात दे
دلته خو چې زمونږ چې کوم دی څه چلو شي خبرې دا کوي وي دې ملیانو سره یوه ټاپه ده او چې څه خبرې کوي وي دې در باندې د کفر ټاپه لګوي حالان کې دروغ وایي دروغ وایي د علماو چې څه شریعت کما ډیوټي ښودلې د هغې هغه ډیوټي کوي او چې دا ډیوټي نه کوي علما بیا چې کوم دی څه دي په دې ډیوټۍ کې بیا هغې تاسو ته هم مختورن دي او الله ته هم دي هغې خپلې غاړې ازادوي ځکه کافر ته کافر ویل د قرآن حکم دی مسلمان ته مسلمان ویل د قرآن حکم دی چې مسلمان ته د کافر ووې یا کافر ته د مسلمان ووې نو تا د قرآن مخالفت وکړه مګر عزتمند دوی سره خو د علماو خلاف خو ورسره دا چې کوم دی څه وي پروپیګنډي وي خو د دې سره چې کوم سیز دی او کومه فتوا ده هغه چا سره هم نشته ته به ښه محب الوطن ستا د پلار نیکه وینه به په دې وطن کې شامله وي خو چې دوی دې وغواړي نو ډایرکټ به د انډیا سره ملو کی دا چې کوم دی دا د انډیا دپاره کار کوي دا د انډیا سره رابطې دي او دوی چې کوم دی هغه فلاني ټویټ شوي نو دا د انډیا نه شوي د دې چې کوم دی سپورټ فلاني د انډیا نه کړی او فلاني ځای ته فون راغلی او هغه فون د فلاني ځای نه راغلی بیا به در باندې ډایرکټ دا غدارۍ ټاپې شروع کړي د انډیا سره رابطې دي او رب دی هغه ډېر لوی ذات دی والله عزیز ذو انتقام چې دا چا دا خبرې کولې نن په خپله باندې د اسمبلی په فلور باندې دننه د هغې په وړاندې په هغې باندې د انډیا چې کوم دی څه لګي هغه نارې ورته والي کېږي چې دا د انډیا څه دي د هغې جنټان دي د هغې دوستان دي او هسې نه وایي وجه ظاهره ده چې هغه کلبوشن چې هغه مسلمانان قد شهیدان کړي دي هغه د وطن کې نقصان کړی دی بیا هغه باندې زموږ عدالتونو د 500 حکم چلولی دی هغه ورځې د ظالمانو د حضور غلامان جیلونو کې دننه کړل او د هغه د رهایۍ دپاره او د هغه د ریلیف دپاره په قومي اسمبلی کې بل پاس کړ چې د الله او د هغه د رسول او د مسلمانانو دغه دین دشمن ته رهایي ملو شي په ایمان ووایه د دې نه زیاته غداري بله کیدی شي د دې نه زیاته ملک دشمني بله کیدی شي د دې نه زیاته د انډیا چې غلامي نوره کیدی شي ځکه عزتمندو مونږ دا وایو چې باباجي به فرمایل چې محب وطن هغه دی چې د چا د وطن سره مینه ده او د چا د وطن د دشمنانو سره هم دشمني ده داسې نشي کېدی چې د وطن سره خو د مینه د دنیا د لالچ دپاره ده چې په دې وطن کې ستا مزې دي په دې وطن کې ستا خزانې دي په دې وطن کې ستا چې کوم دي څه دي په دې وطن کې ستا کاروبارونه دي ستا پیسې دي ستا پکې د ځمکو پته نه لګي څه دا اوس خو بېله بېله لوبه روانه ده ځکه دې وطن سره مینه ده او چې تر څو ستا مفاداتو ته خطره نه وي وطن ته هم خطره نشته اگر که اسلام ته خطره وي اگر که د حضور عزت سودا کېږي اگر که مسلمانان ذبح کېږي اگر که مسلمانان شهیدان کېږي خو چې هغې ته څو پورې ستا مفاداتو ته خطره نه وطن ته خطره نشته خو که کله د مفاداتو ته خطره شوه بیا دا ځای یاد ساتئ بیا به زموږ خپو کې پراته وي چې شا به د جهاد فتوه راکړه هله قوم ته ووایه چې جهاد له راوځئ ولې بیا به د ده مفاداتو ته خطره وي بیا به د ده کاروبار ته خطره وي بیا به د ده چې کم دی د دومره لویو لویو عهدو ته خطره وي خو چې هغه محفوظ وي وطن محفوظ دی خو مونږ چې د قوم وطن سره مینه کوو نو هغه دا ده چې کامله ده مونږ د وطن سره مینه کوو او زمونږ د وطن د دشمن نه کامل نفرت دی د هغه سره هم دشمني کوو لہذا عزتمندو تحریک چې کوم دی صرف د دغې اغراض او مقاصدو دپاره میدان کې دی که نن هم مونږ وغواړو چې د خپل نبي سره وفا وکړو مونږ به د داسې ظالمانو جابرانو ملګرتیا نوره نه کوو انشاءالله او چې څوک یې ملګرتیا کوي نو دا یاد وساتئ دا ملګرتیا ډېره زیاته خطرناکه ده دا هم په دنیا کې ذلت او رسوایي ده دا هم په آخرت کې ذلت او رسوایي ده الله پاک دې مونږ په دواړو جهانو د دې رسوایۍ نه وساتي په جمع باندې دعا وکړئ امین الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد وآله واصحابه اجمعین یا الله کریم جل جلاله دا څومره حاضره مجمع چې راغلی د خدای د چا څه د زړه مرادونه یا الله ټول مرادونه ترسره کړي خدای پاک د ټولو د دارینو خیر نصیب کړي یا الله د غمونو نه مصیبتونو نه مشکلاتو نه ټول په خپل زمان کې وساتي خدای اسلام نه په هر طرف باندې خدای پاک عروج ورکړي د اسلام بچو له عروج ورکړي چا چې په دې وطن کې د اسلام مخې نیولي دي 3 او 1 کالونه خدای پاک هغه خلک د خپل قهر او غضب په څپېړه باندې والي مسلمانانو ته خدای په هر محاذ او هر ډګر باندې کامیابی نصیب کړي مجاهدین اسلام چې ستا رضا او اعلی کلمت الله دپاره جنګېږي خدای کامیاب او کامرانه کړي بل وخت په دې وخت امارت اسلامي چې الحمدلله بیا د فتوحاتو یو سلسله شروع شوې ده او ډېر ان قریبه ده انشاءالله تعالی ډېر زر دی چې که خیر د افغانستان په ځمکه باندې به د الله او د هغه د رسول د دین چې کوم دی د اجنډا الله پاک دومره پورته کړي چې د ټوله دنیا به انشاءالله تعالی د هغې دپاره به یو مثال جوړېږي دعا وکړئ الله پاک زموږ د غرونو له فتح او کامیابۍ ورکړي
अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु چې کوم دې زر تر زر په دغه وطن کې امن راولي او خدای پاک چې څوک په دغه وطن کې د مسلمانانو د وینې تویې سره د دې وطن نه دی په خپل میانس کې سره ورچي خدای دغه ظالمانو جابرانو نه مونږ یا الله خلاص کې په دې وطن خدای اسلام جنډه بلند کې خدای کفري نظامونه کفري قوتونه د کفارو الیکار ته خدای ذلیل او رسوا بهر کې بالخصوص په دې وخت کې د اسیران ناموس رسالت د پاره بیا زموږ د امیر محترم د پاره خصوصي دعا کوي خدای دې زر تر زر شاندار رهاية نصیب کې یا الله چې کوم شهداو دسان ہے چوک یتیم خانہ چې څومره شهدا دي خدای پاکه ټول د وینو په برکت په دې وطن کې امن راولي د اسلام جنډه بلند کې قادیانیت خدای تباہ و برباد کې یا الله کریم چې څوک ملګری دي داغي سره خدای ذلیل او رسوا کې د محبوب علیه السلام او داغه د صحابه او ګستاخان خدای تباہ و برباد کې یا الله مسلمانانو کې اسلامي حمیت او غیرت پیدا کې جذبه جهاد پیدا کې خدای د خپل مشرانو په نقش قدم باندې روان کې د بیت المقدس د پاره دعا کوي الله د مسجد اقصی حفاظت وکړي څومره اسلامي ممالک کې خدای د ټولو حفاظت وکړي د حرمین او شریمین حفاظت وکړي بالخصوص دا کوم دربار کې چې تاسو ناست دي چې همیشه ته الحمدلله د حق आवाज پورته شوی دی د حق صدا بلند شوی ده او د پاکستان کاغا د کشمیر جهادو کاغا افغانستان کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر تحریک او کنا هغه چې کم دی په دې وطن کې د انګریزانو خلاف جهادو په دې کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر تحریک او دغه مرکز ته الحمدلله جابات شریف دغه مرکز چې کم دی د دازیو او دغه اډیس مبارک او د سواد سے مبارک او دغه چې کم دی د مجاهد اعظم فضل واحد بابا جی صاحب داغي د صحیح جانشینانو چې چا د هغه عظیم مرشدانو داغي د جهاد او داغي د تصوف دغه میدان کې چې کم دی په یو میدان هم خالی نو پرې خو دی هغه مرکز چې الحمدلله دغه او دلته چې کم جمعاتو په دې جمعات کې باقاعده میټینګونه کېدل اجلاسونه به کېدل دا نن چې په دې جمعات کې سکون دی یو نورانیت دی یو روحانیت دی دا د اولیاء او برکت دی چې په دې ځمکه باندې هغه پاتې شوی دی خدای دغه په برکت باندې یا الله دې مرکز د نورم ترقی ورکړي او الحمدلله زه ګورم از د مدرسې ته چې ګورم د خلکو ته چې ګورم بابا جی مبارک به فرمایل کنه ډک په ګلو بچمن وی مونږ بنئیو او بلبلان په گفتن وی مونږ بنئیو الحمدلله چمن شکر دې ډک دې ان شاء الله الله به نورم ډکای کا خیر اگر چې بابا جی مبارک ظاهرا خو موږ سره نشتا خو باطینی طور باندې الحمدلله زمونږ سرپرستی کوي پوهیږئ دې باندې زمونږ سرپرستی کوي زمونږ عقیده زمونږ ته ګوري خوشحالیږي دعا کہ اللہ کریم جل جلالہ دا گلستان نورم آباد کی او اللہ کریم جل جلالہ زمون په حال باندې رحم وکي مدرسہ اللہ پاک نورم آباد کی د معاونین استادان شاگردان خدا پاک خادمین یا الله ټول له دارین خیر ورکي والد صاحب محترم ته دعا کہ اللہ پاک ول روغ او کامل او مکمل صحت ورکي او سره د تاسو زمون د ټول د والدین خدای زمون د سایه په مونږ باندې دراز د روغ صحت سره ولري او یا الله زمون راضي شي دوانو جهانو خیرونه نصیب کې اخر خاتمه په ایمان کې د ایمان د زوال مساته سورہ دلته کې فوتګیان شوی دی البچا ماما او نوابو ماما خان صاحب کاکا نور بم کې دي چې موږ اکثر یو نه او دا سړي فوتګیان شوی دی خدا غ مشرانو چې د دې ټول عمر دلته تیر شوی دی او د دې عمرونه تقریبا 100 کالو پورې تقریبا د اکثر رسیدلی او دعا ورته د زلون او کې په جمع باندې چې خدای ته کامل او مکمل مغفرت نصیب کې جنت الفردوس کې اعلی مقامونه او مرتبه نصیب کې پسماندگان له خدای صبر جمیل اجر عظیم ورکې یا الله دغه مشکل مرحله ورته خدای ته آسان کې خدای مشکل مرحله ورته آسان کې یا الله زموږ د ټولو ناراضي شي اخره کې بزلو په جوه جهرن دا کلمه نصیب کې چې لا اله الا الله محمد